یا سب تیر یا چې دا ارزښت کې دا پاکستان د پاوس په خلوباندې کېږي دلته بچر تر اوسه ورکوټ شهر میچرګا یا کرنلګای ناس چې هغه به ورته آرډر ورکړي عمران خان دوی نواز شریف دوی شباز شریف دوی دا خو داسې دوی په تاسو الزام لګی چې دوی د پښتونستان خبره کوي د آزاد او زمونږ د فارن فنډینګ دوی ته کېږي نو تاسو واقعي د پښتونستان خبره کوئ داسې دې جرګه خو په 11 اکتوبر ده نو دوی ته دا څنګه الهام وشو چې موږ د پښتونستان خبره کوو 11 اکتوبر خو یو سم دوه ورځې لرې دی فارن فنډینګ داسې دی چې د ټرمپ بیان بتار ویدلی چې ما پاکستان جرنیلانو ته 33 ارب ډالر ورکړي دي او داسې دی چې کار طالبانو ته کوي ډالر زمانه خوري دا خو په ریکارډ باندې وو دوی د پی ټی ایم خلاف دوه روپۍ ثابته کړي چې د بار په فارن فنډینګ جرګه به وشي وای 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 تاسو دوی دا خبره ثابته کی چې داسې د پی ټی ایم ته یوه روپۍ فارن فنډینګ شوی داسې دی چې د دوی تورا زموږ مرای تاسو سب پلان بی لره کو تاسو سبا ځکه دا لارې بند دي دا مین لارې ز خپل راتلم په دې پټو یا زموږ پلان ای نه دی ناکام شو موږ دلته ولاړ یو پلان بی خو یا شاته خبره دا موږ بدلتو ډیره مننه ان شاء الله.